دا د 2021 کال د اګست په شپږمه د کابل هوایي ډګر ته څیرمه لمرګونی برید وروسته شوې دي. د اسلامي دولت ډلې یا داعش د خراسان ولایت څانګې د هغه برید مسؤلیت ومانه. په برید کې دیارلس امریکایي سرتیري او لږ تر لږه 170 افغانان وژل شوي وو. سلګونه نور کسان هم ژوبل شوي وو. په لومړۍ ورځو کې د ګڼو خلکو مړي او ژوندي ورک وو. بدبختانه انتحاری در پای تر پای وشوه او زما ورور بیخی نداره کده نو معلوم نده چه آلتا پا میدان هوایی سنگه ده آلتا خچوک نپریدی امریکایان دی او تحدیده بی چه ملتا مرازه ده کابل پا هوایی دگر مرگونه برید هغا وقت وشو چه گرنو خلکو هوایی دگر تا مخه کرده و او هر یو به هر تا دتلو حدسی کولی ده کابل ده نریوال هوایی دگر ای بی دروازه تا سیرمه مرگونه برید کابل تا ده طالبانو لداخلی دو شاوخوا دوی اونه ورسته وشو.